کلیک په میلا کې زما ځان لمی خاخلم که خیر ور سره وایا څه خیر ور سره وایا دا جیب مې د پیسو نه ډک راوړې لړندر نه یلکه بچی اسلام علیکم څنګه لخی د بیت خره بچی زو خطلمه میلی تا استاد میخی میولی دی نو دارا توای بچی دا میخه دی خرته او کنه وا وا ولی نه دارا کوی الله یلکه بچی دا میخه دی پسودا دا په اتیا سره بچی دا خوري رگران نه دا دا بلا والا کنه دا په اویا سره ده او دا خو ته ډیر دی ته کې بچی دا بچی ساده سارو ډیر ګران دی میلی تاسم زما الټ په میلا کې بو عالم نړم اسلام علیکم میلی تا روانی ما زان لمی خاخ لما لرم در نخپا نششتم سلام علیکم ماما علیکم السلام ماما دا می خری بسودا دا پشپیته زره دا پشپیته زره ها غبل خو ما تا و یاد را ما په خیال چې دې دوکه شوی راته چې ته نه واخلې نو ماما دا په شپېته دره ده ها وا په شپېته دره نو ماما پورا په شپېته به راکې ها پورا په شپېته به درکو وای پیسې څه شو دی وو کنه وای انا پیسې څه شو یاره چاره ته ویل چې که خیر ور سره وای نو زکه خیر غ پیسې خورانه نه لاله زکه کا ها که خیر چا پیسې خورانه واره ذات پیسې راړې نو بیا به زکه خیر ان شاء الله چې پیسې را سره راشي کنه ان شاء الله بیا به راځو صحیح ده صحیح ده صحیح ده ماما می خدای واغستا نو ته خیري ولی ته خیر پیسې رانه چا په میله کې پټې کړې کنه ما درته وینې چې که خیر ور سره وایا اخه لړندر نه زما له دا ته خیر ما درته وینې چې کم کار کوی که خیر او ان شاء الله ور سره خامخا وایي